زوانانو سمتودی زوانان چمتودی لګمه تاسو غواړئ لګمه شانه تاسو د قوم خبره کې د اتحاد خبره کې د امن خبره کې ولی پتا باندې د انټی سټیټ الزام ولې دی دا وایي چې دومره ویستګه چې د درېسه نور مرګ تر اسمه سره شروع دی بیا به د غدې ورځې کانفرنس کېږي په دې کې په ځګونو کسان ناسي د دې لپاره سکیورټي په کار ده د دې لپاره د خوراک بندوبست دی د دې لپاره نور چې څومره فاینانسز دي څوک او الته چیلنج ورکو چې په دې کې یو څام معمولی هم غلط ومني کده چې انټی سټیټ څوک شماري کده څوک غداری شماري کده څوک ایجنټی شماري یار هر نام هم چې ورکوي هم والا بیا کوم دا کار به بیا هم کوم هیڅ نه دنه باندې کې کوم دا خو د دوی غادي دا داوی دی داوی نام چې پر سر پر ټوپک راوونځ بیا کوم او ټوپک نه اما ورته یو ځل په اتکاړو کې دنه د ویلیج پیټم بم کې نه بیا مې دا غمو هر یو یعنی یو د زمونږ د وطن مشان ته هر یو پروفیشن چې سولایز دی دوه ټولو ته زمونږ لاړه خ ډیر لوی عزت او احترام ډیر زیات په یو ډیموکراټیک طریقه سره په ډیر خولي طریقه سره صاحب رائے خلکو په خوخه سره یو خو تر اوسه پر مون د بل هواد نه د بل چانا یو روپۍ راخص نه کچا سره ثبوت وی سبا دی را د دې کی جرګا حال سلور طرفونو ته به کیمپونه لګی د دې ډیر سیکیور طریقه سره او مونږ په قران شریف قسم ورته کړی تر دې په خوفیا چې خو بل څه سپاکیږي نه خو په قران باندې ثبتیږي په قران مسلسل در قسم ورکړی نه نیول کو ما فیملی په وزیرستان کې اوسیږي اغه وکاله مخکې د خټو کور نه نه ماغه دی کچای وخت په پټه بدل وښه بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو غتونکو تاسو وینئ منظور پښتین راسره ناشته کما قومي جرګه یا عدالت چې دوی په 11 اکتوبر باندې دراغونډولو هڅه کوي کوششونه کوي په دغه حواله باندې د ټولي صوبې سره د صوبې نه بلکې د ټولو پښتنو د چترال نواله تر د چمنه پورې د دغه ټولو قیادت سره ملاویږي او پای کې صرف سیاسي قیادت نه دی شامل پای کې مشران شامل دي پای کې سماجی کارکنان پای کې د انساني حقوقو کارکونکو پای کې صحافیان وکیلان استادان څومره د مختلف فیلډز سره وابسته خلک چې دي نو دغوی سره د ملاقاتونه کوي او هغوی ته دغه دعوت ورکوي په دې سلسله کې نن د دوی خواهش دا چې را د خیبر پښتونخوا یونین اف جرنالیست په مشرۍ باندې زموږ سره د ملاقات دوی هم دغه کو مطلب لرغلی چې را دعوت راکو په دغه پروګرام کې په هغه باندې پویولو بنیادی تور باندې نو ما دا مناسب وګڼل چې زه خو دوی پوی کړم د مثال په تور چې دوی څه کول غواړي د دې قوم لپاره دا د دې وخت ضرورت ولې دی خو زه غواړم چې زما کتونکي زمنګ د چینل د دغه ویډیو په ذریعہ باندې دغه انټرویو په ذریعہ باندې هغه هم خبر شي چې د منظور بنیادی مقصد څه دی دغه یو لسم اکتوبر چې مختلف پروپاګاندا هم شروع دي مختلف خبرونه هم په غواله باندې سو فیک نیوز دي سريشته خبري شروع دي راځي ډایرکټ منظور پښتین سره خبر کوم زیر ډېر مهرباني د دعوت را کولو د غمین را کولو د دغه حیثیت تسلیمولو خو لکه شاندې بس زمونږ کتونکو سره دا خبره وکړي چې بنیادی مقصد دغه یو لسم اکتوبر څنګه چې تاسو مونږ ته ویلي څه کول غواړي قربان تاسو ته هم او ټول اوریدونکو ته سلامونه وایم یقینا مونږ د هر پروفیشن د مشرانو د هر سیاسي مکتب فکر د مشرانو او د هر زمونږ چې څومره سیمایي زمایدین د مشرانو سره مو د ناستې د دوی سره د شرکت او د شراکت دعوتونه بلنې دا کول نن تاسو سره موجود یو خدای تاسو آباد لري تاسو وخت راکو محترم دا مسله د یو فرد ک نه ده نه دا د مخصوص یو سیمې مسله ده چې موږ دا وشمارو کله چې یو مخصوص سیمې مسله وایي موږ به د ټولو پښتنو هغه سیمه ته خاص کړو چې بس دا یو سیمه ده دا تاسو ورته پرېږدئ موږ نورو څه یو جسمه نه خو پښتونخوا خدای دې آباده لري ډېره ده بل ځای بل څه ځمکې درته سیټ کړو دا خو داسې دا نه چې موږ یو مخصوص سیمه ده نه مخصوص یو پیشه ده چې یعنې یا وکیل ده یا صحافي ده یا ډاکټر ده یا پنکی ده دغه یو مخصوص پیشې خلک ټارګیټ دي هغه د بدامنۍ سره مخ دي هغه د بدبختۍ سره مخ دي داسې چې وایي هم موږ به یو پروفیشن بس د پښتنو ته غکېړی وایي چې دا یو مه کوئ بس نه بند کوي دغه ته مسله ده خلک یې وژني یا خلک یې الدوي یا خلک یې ورکوي یا که داسې د مخصوص یو ګوند خبره وایي
هم خو مونږ به دا ویلي وای چې چلو د اخوند مشرانو ته ورځو ورته وایو چې یاره خو دا عام ولسونو ته هم تکلیف دی، تا ته هم تکلیف دی، راځئ چې بل نام ورته سیټ کوو چې بل یو طرز جوړوو، دا یو بس نه دي ویسئ، دا خو داسې دا نه نه یو مخصوص ګوند دی، نه یو مخصوص سیمه ده، نه یو مخصوص طبقه ده، یو نه مخصوص پیشه ده، بس په نام باندې نه مو یوه سیمه پاتې شوه، نه مو یو پروفیشن پیشه پاتې شوه، نه مو یو ګوند پاتې شو، هم بس خلق دی راځي د شلو کالونو مو وژني، هم په ټارګیټ کې دي خلق که یعنې زمونږ کوڅې د وینو ډکه شولې، خو هغه نه ماړه شول نه ستړي شول، لا لګیا دي، هم په خودکشو، هم په دماکو، هم په بمبارو، هم هغه ورک شو، هغه ورک کړو، هغه ونیو، هغه مړ کړو، هم دغه خبرونه دي په وطن کې هره وخت دي راځي، هره ورځ یو مور چې کومه ده یو لاش مخ ته ناسته ده او لیونۍ شوې ده، او خلک یې په زور نه شي د ژړا او د فریاد نه چې دا څه ورسره وشول، احساس هم نور دې ځای ته ورسېدلو چې خلکو خپلو غوږونو یعنې غو اچول چې بس پرېږده چې نه وارو، هغه ډېره ښه ده چې نه ووینو ډېره ښه ده. دنیا کې سوشل میډیا خلک استعمالوي چې یو څه ښه خبر، یو څه داسې کیسه، یو څه داسې لږ انټرټینمنټ وشي، او چې معنی چا سره لږ پېښې خبرې وکړي، تو یقین وکړه زه په زرګونو پښتنو نه خبر یم چې هغه سوشل میډیا دې د وجه خپل اکاونټس بند کړل چې بس هغه مړ کړو، هغه داسې خبره کوو، هغه نفسیاتي مریضان، نفسیاتي مریضان خلک جوړ شول، او بیا دا هم چې دا تېره وایي خبره روان وو خبره تېره وایي، مونږ به ویلي وای چې خو بس یو غم و تېر شو، ولا د انصاف خبره به مو هم نه وای کړې چې خیر دی، غریب خلک پښتانه کمزوری کام یو، اوس وخت کې دومره زور نه لرو، نو څه انصافونه وړو، بس کینه یو کار و، اوس چې نور خیر شو هم دا هم ښه ده، خو داسې هم نه ده. ټول وطن ته، ټولو پیشو ته، ټولو طبقو ته، ټولو کیسو ته دغو ته خطر دی، او بیا یوازې دا نه چې تېر و، اوس راتلونکي کې ورځ تر بلې نور زیاتېږي. په دې خاطر مونږ دا فیصله وکړه چې لاړ به شو د ټولو ګوندونو مشرانو ته، به ورشو د دوی دفترونو او کورونو ته، به ورشو دوی ته، به مونږ ته معزز دي، د دې وطن پنځه سړي چې تا خپل مشر منې، دا پنځه زما پښتانه دي، زه د دې سترګو لپاره هم تازه یو درون مشر، یو عزتمن سړی، ته زما د وطن یې، ولې به دې زه نه منم؟ مونږ ته معزز دي ټولو ګوندونو مشرانو ته، به بیا مختلف پروفیشن دي، زمونږ وکیلان دي، صحافیان دي، ډاکټران دي، تاسو به ورته ورکړئ سوشل میډیا وینئ چې هغو ته وروان یو، څه پاتې دي چاته وراوړو، معزز دي زمونږ د وطن خلک دي، زمونږ چې خپل یو بل ته عزت نه کوه، ورڅو به د بل ځای نه څو خلک راځي مونږ ته به عزت راکړي، نه زما لپاره زما د وطن صحافیان ډېر معزز دي، زما د وطن وکیلان، هر څوک چې پروفیشنز دي، بیا مونږ د ټولو ته ورځو، بیا په ضلع ضلع ځو، په هره ضلع کې د هر ګوند مشر ته مشر، په هر ضلع کې د هر پروفیشن، ډاکټر دی، وکیل دی، انجینیر دی، استاد دی، پروفیسر دی، تاجر دی، مزدور دی، ترانسپورټر دی، کنه سټوډنټ یونین دی، داسې مختلف نور یونین دی، سماجي تنظیمونه دي، تا هغو مشران دي، یو پنځه لس شل سړي هغه خپل مشران مني، و چې تا زما د وطن شل سړي خپل مشر مني، زه دې منم، دعوت درکوم چې راځه. دا ټولو ته په هر ضلع کې، بیا په هر کلي کې، هلته قبایلي یا مایلي مې د وطن څه داسې د کلي مشر شته په هر ځای کې موجود دی چې د کلي خلک ورته عزت احترام هم لري، عام ورته په کلي کې د ده یو اثر دی، داسې زموږ په وطن کې علما شته دی چې په وطن کې یو اثر دی. نو دا ټولو ته مونږ پر ډسټرکټ دعوت ورکوو، اول مرکزي لیول، بیا یو ډسټرکټ، ټیک ده؟ په یولسم اکتوبر چې دوی په یو حال کې، په یو ستر ایریا کې چې مونږ ورته سیټ وي، پاره کې دوی را سره کینی، اول به په سکرین باندې مونږ دوی ته د دې وطن غمی ده چې ته بیا په خپلو الفاظو کې، چونکه تا دا ټولې پرفارمې ولیدلې، صحیح ده، بالکل ولیدلې، او تاسو هم په دې کنوینس وچ یقینا د یو سیاسي د یو تنظیم بیسک کار کېدلی شي چې وطن ته وکی تر دې مهم بل نه و چې مخکې شوي وای، چې اوس کېږي هم ډېره ښه ده. یو اگزیکټ معلومات د دې ولسونو د وسایلو، د مسایلو، د ستونزو، د بدبختیو، د راتلونکي حالاتو، د تیرو واقعاتو، هم دغه وطن دا ټول به ورته پېښ شي، هېڅ تجزیه، هېڅ تجویز نشته دی چې کله ورته پېښ شي. د دغې جرګه حال څلور طرفونو ته به کیمپونه لګېدلي وي، ډېر سیکیور طریقه سره، با عزت طریقه سره، د هرې ضلع چې کوم د سماجي تنظیمونو مشران دي، د هرې ضلع چې کوم قبایلي یا علاقائی سیمه ایز مشران دي، د خپل خپل کلي، یا د هرې ضلع هلته
باثر علماء یا نور شخصیت هغه خپل زلو کوم ترش داس د هر یو پروفیشن د وکیلانو د چمن صدر د صحافیانو د چمن صدر داس د زکله سی پلا داس تر چتراله پورې تر صحافیانو پریزیدنت د خپل خپل څومره غادي کمیونټیز دی هغه خپل د پروفیشن ملتوی شي داس ټول پروفیشن خپل خپل ترش شي داس بیا د ټول پارټي ور خپل ترش د دوه ورځې باندې یعنی د دوه ورځې په تقریبا نشته دا نه د پلان کوي راغی زنده بار پلان کوي نه نه په ډېر پروفیشنل طریقه سره دلته یو کام په ریئل طریقه په حقیقت کې کینی او په خپل مات کې تزیه کوي خبره کوي چې یار کول څه دي د کړنو په بعد کې یو ځل چې موږ سره زده کو نو هغه چې کله دوی لاړ شي هلته به هر یو کیمپ په خپل منځ کې هم دوی څه واروېدل هم دوی څه ولیدل او بیا په دې کې څه کمای وو بیا په دې کې څه زیاتی وو بیا په دې کې څه ایډ کول دي پلس ماینس دا به دوی په خپله مرضي یا دا ټوټل ریجیکټ نه وایو شي دوی به هلته هر یو کیمپ خپل خپل طرز په لیکلي شکل کې سره سیټ کړي چې څنګه سیټ کړي دوی به هغې ته یو سړی وټاکي با اختیاره سړی به وټاکي دا اتیا کمو بیش کیمپونه یو یو تن چې وټاکي دا منځته راغی د اتیا کسان د پښتنو یو مرکزیت مرکزیت جرګه شوله دا یو مقامی عدالت دا چې هر پریکړه بیا د وکړه دا یوازې په دې کې زماره تیری کړه نه ده پاکه د صحافیانو هم دی پاکه د وکیلانو او ما نه دي خوښ کړي د وکیلانو د صحافیانو یا د هر پروفیشن یا د هر ګوند یا د هر ضلع د هغو د مشرتابه خلکو په رایې باندې په اکثریت رایې باندې خوښ خلک هغه دلته ناست دي ډېر زیات په یو ډیموکراتیک طریقه سره په ډېر ښکلي طریقه سره صاحب رائے خلکو په خوښه سره دلته یو دا اوس نه زما په خوښه دی دا ټول د اولسونو د نماینده خلکو په خوښه دی نو دا چې راشي دا چې هره پریکړه وکړي دا به چې موږ د خپل وطن وسایل او مسایل څنګه حل کوو څنګه د خپلو اولسونو ته ښه ژوند وربخلی شو د دې دپاره به حلف دوی هم واخلي چې ورور که چا مې سر وهو که چا مې مال وهلو زه به د خپل وطن نه نه پشا کېږم او دا چونکه په دې جرګه حال کې څه ولسونه نه دي ناست د ټول نماینده خلک دی چې په هر سړي پسې شاته خپل یو خلک صحیح هغه به هم حلف واخلي چې زه او زما په شاته څومره خلک دي دا به ټول د دې سره ولاړ وي بیا چې ټول ملت په یو ځای یو سفر روان کړو دا زما په خیال سره ډېره لویه خبره ده او ډیټا هم راسره ده دا ډیټا چې کومه موږ شو کوو د دې به ورسره په سایډونو باندې لوی لوی بکسې یو یو فارم پرتې وي چې په ثبوت باندې هلته موجود وي او هلته چیلنج ورکوو چې په دې کې یو څه معمولي هم غلط ومونږ زما وایي نو دا هم چې اکزیکټ ډیټا د ټال د ټول کام چې څه مسله څه کیسه ده او بیا د هغې د حل دپاره اکزیکټ یو فورم جرګه به هلته ناکامیږي چې کله د هغو د چلولو دپاره یو فورم نه وي موجود دا فورم چې تاسو کوم یادوئ دا به یو قسم د روان وخت لپاره د یو مخصوص میاد لپاره به فارور به او کنا څنګه فیصلې باغې نه پس بیا ټول دوی کوي کنا د پی ټی ایم خپل حیثیت به واپس دې سره بسنګ چلی کی دا سویم چې دا ټول پیسې لري چې ته زمانه ته کوز دا چا دي دا د دوه د پټول پښتون کام د مرکز د ټول پښتون کام د یو خاصتي یا یا یو سنټر دی دا پیسې له حق دوی لري څنګه زه خو د یو تحریک لاړه خیم دلته مختلف پروفیشن دي دا هغو کسان خو دی هم کینی مختلف ګوندونه دي هغه دی هم کینی موږ یوازې پرواز نه زمونږ د وطن په بربادي کې د امریکې غوندې قوت نه واخله د دې ملک تر مقتدر حلقې پورې دا ټول ملوث دي آیا امکان لري چې په یو ضلع کې د یو څو کورونو درنه ناسته د احتجاج ناسته یا په چمن کې دی یا په وزیرستان کې دی یا خیبر کې دی یا سوات کې دی یو علاقه راچګه شوله چې ټوله دنیا د مرغټو منصوبې نه کړې د دې یو سیمې د دې یو مخصوص پروفیشن د دې یو مخصوص ګوند په کیسه کې نه شرکت دی تاسو موږ د ټولو په شریکه کیسه کې یس چې ټول وطن سټرینډ واخلي نو دلته به څوک زمانه بیا خپل پراکټیس سیستمونه چلولی شي نو له آزاد دا چې د دوی ټولې پیسې لري ټولې پریکړې فیوچر څنګه دی څنګه نه دی دا به موږ دلته په شریکه دلته وکړو دویمه خبره ده چې دا دومره غټ کوشش جدوجهد منډې ترړې دا خلک متحرک کول دا ډیټا راغونډول د ډیټا په حواله به زه خپلو کتونکو ته دغه ویم چې دوی تقریبا 12 پروفارمې بیرې جوړې کړې دي چې په هغې کې د ټولو پښتنو د چترال نواله تر د چمنه پورې
داغی کې د شهیدانو تعداد د زخمیانو تعداد د معذورو تعداد کله شوی دی د کم ځای دی وسایل زمونږ سي دي په دغه علاقه کې مطلب دار چې نور څومره نقصانات غړ غړ شوي دلته دا ټول لیکلې سټیټسټیک را جمع کوي او عمدغه سټیټسټیک به دوی په دغه ورځ باندې د ټول نه اول ټول پښتنو ته او ټولې دنیا ته ښایي چې زموږ سره دا ډیټا ده تر اوسه پورې بدقسمتي دا ده ما چې د خپل کوم اخیري کتاب لیکلی دی د پښتونخوا کې وسایل په هغې کې مو هم دا خبره کړې ده چې موږ پښتانه صرف د خپلو وسایلو یا د خپلو مسایلو چغې وهو خو موږ سره سټیټسټیک ډیټا زموږ سره نه وي او نړۍ چې ده په دې وخت کې جدید نړۍ هغه په ډیټا باندې انحصار کوي چې تر اوسه پورې تا سره اعداد شمار نه وي په لاس کې نو زبانی خبرې څوک نه مني یو خو دوی دا راغونډي زما پوښتنه دا وه چې دا دومره دوی سټکه چې د درې څلورو میاشتو داسې مسلسل شروع دی بیا به دغه درې ورځې کانفرنس کېږي په دې کې به په زرګونو کسان ناستي د دې لپاره سیکیورټي په کار ده د دې لپاره د خوراک بندوبست دی د دې لپاره نور چې څومره فاینانسز دي څوک یې کوي زنده باد ما د دې په باره کښې ویډیو هم کړې وه که څه هم ما په اول ځل چیرې په ویډیو کې داسې خبره کوله او ستاسو د جواب په قسط کې راغله کیسه یعنې په دې شي باندې انسان کله کله شرمېږي خفه شي که نه داسې ته خفه کېږي چې زړه پرې خفه کېږي خو هغه کولی نه شي حیا وي هر انسان خپله زه څه د یو هېواد د یو ادارې ایجنټ کوی خو د هغې نه به مې پیسې غوښتې وه چې رایې کې ستاسو کار زه نه یم ما په خپل کام غږ وکړ چې ما ته سرسایه راکړي سرسایه معنی که په کور کې د ماشومانو نه واخله تر سپین ګیرو پره لس تنان دي د په هر تن به 50 روپۍ موږ سرسایه کې کړله شپږ کروړه کام دی دلته په کار شه دېخوا شپږ کروړه کام کم سې کم موږ 50 روپۍ سرسایه ایښې ده همدغه ډیټا چې کلي په کلي راټولوي همدغه ټیمونه هلته دغه سرسایه هم د اولسونو نه راټولوي دا سوچه د خپلو اولسونو په مرسته د خپل وطن د خپلو خلکو په مرسته نه بله وسیله شته ده نه بله ذریعه شته ده دا درې ورځې ده زه صرف دا وایم ځینې خلک به وایي چې چونکې په دا کې خو پیسې زیاتې راټولیږي دومره خرچه به وي که نه درې ورځې دا خلک د دوی راوستل هم بیا دلته اوسېدل هم او بیا بېرته تګ هم بیا دا ټول په موږ وي ډیټا راټولول باندې چې کوم خرچه کېږي هغه موږ خپلو ملګرو ته دا ویلي دي چې تاسو چونکې خپل خپل تحصیل کوي د هر تحصیل کمیټیانې خپلې جوړې کړي خپل تحصیل نه تګ نه وي پشي نو هغه بیا دا وکړي چې تاسو پیدل تګ وکړئ نو پیټي ملګري قرباني ورکوي همې سرونه قربان کړل همې جلونه وخړل هم نو اوس پیدل هم کلي په کلي روان وي په پښو وځي دوی که نه زیات نه د ګاډي استعمال نه کوي چونکې هغه د یو کلي نه بل کلي تګ هم داسې دی چې هغه ډیټا راټولول کېدی وي نو خدای به خیر کړي او کام هم چې چېرته یې ویني موږ کتلي دي ډېر کومک ورسره کوي کلي څوک دومره پرې چې پرون مې هغه یو ویډیو کتله اظهر خان نه چې یعنې هغه هم خپل ورسره ناست دی چې راځئ دا خو ډېر ښه کار دی داسې ځای پر ځای هر څوک او دا هم ده چې په کام کې ډېر لوی خلکو دا غږ وکړو چې دا ډیټا راټولول چونکې د یو تنظیم ته څه فایده نه رسوي دا ټول کام ته رسوي نو په عام ولسونو کې هم ډېر لوی غږ وشو چې د ډیټا راټولولو ټیمونو سره ډېر هیلپ وکړي ډېرې منډې ورسره ووایي چې څومره کېږي او ځای پر ځای داسې هم شوي دي نامونه یې نه شو اخیستی چې داسې خلک دی چې مخامخ هغه په نام باندې یا کاروبارونه دي یو څه شی نه شي ویلی خو ځای پر ځای داسې شی دی چې یا فلاین کوچ دی یا ګاډی دی دی ورکړی دی چې ټیک ته زما خپل کاروبار دی یا زه یو پروفیشنل سړی یم یا زما نوکري ده زه مخامخ نه شه راتللی که دا ګاډی در واخلې دغه ایډیټا ورته یې ورکړي نو ایډیټا ور سره په کام کې هم ښه ټیک ټاک مرسته لګیا ده کوي یې ټول وطن تاسو یو خبره وکړله چې ایجنټ نه یم او په قوم باندې مې غږ وکړ خو د دې نه مخکې هم ډېر خلک داسې پاتې شوي دي چې د قوم د درد په نوم باندې د قوم د احساس په نوم باندې په مختلفو ځایونو کې مختلف ملکونو کې پناهګانې اخیستې دي او وروستو بیا چې دی په چا باندې 10 کاله پس او په چا باندې 40 کاله پس چې دی نو بیا ثبوتونه مخې ته راوځي چې یاره دیزي کې د پلانکي ملک نه پیسې اخیستې او دیزي کې ډنګلي ملک نه اخیستې نو خو ما خو دغسې الزامات چې لږي هغې به څه جواب وي داسې وي چې ما خو د ملک نه اخیستي نه دي ما خو تر اوسه پورې خرچه دومره نه ده ما خو تر اوسه پورې یعنې خدای دې کام لري خو که پټرول پمپ ته هم ور ودرېدلی اکثر درته ووایي چې نو بس زنده باد یو خو تر اوسه پورې مو د بل هېواد نه د بل چا نه یوه روپۍ راخیستې نه که چا سره ثبوت وي سبا دې را وړي که نه او موږ په قرآن شریف قسم ورته کړی چې تر دې په خوفیا چې خو بل څه سپا کېږي نه
خوب قرآن باندې ثابتیږي. په قرآن مو سر زره قسم درکړی نن یې ورکوو چې موږ هېڅ د یو هېواد نه یو روپۍ هم د یو تنظیم یعنې تنظیم مانا اداره سرکاري یو روپۍ مو هم تر اوسه پرې نه ده بل هېواد تا ته چې پیسې درکوي هم یا یو اداره تا ته پیسې هم درکوي هغه یې د خپلې ایجنډې دپاره درکوي. آیا چې دا کوم کار موږ کوو دا د پښتنو ایجنډا ده که د یو هېواد ایجنډا ده؟ دا د پښتنو ضرورت دی که د یو هېواد ضرورت دی؟ آیا دلته د امن غوښتل او د جنګ مخالفت دا زما د وطن د اولسونو ارمانونه وو که د یو ادارې دا د دنیا د یو ملک ارمانونه وو؟ دا خو زموږ د اولس د دنیا خو دلته په جنګ کې ګټې دي، د دنیا خو دلته په پراکسي سیستم کې ګټې دي، او د دغې ملک ادارو ته هم که څه راځي نو هغه دلته په پراکسي جنګونو کې د هغې په خلاف یا هغې په حمایت کې اپریشنونو نه اپریشنونو کې راځي. دلته خو چې امن راشي نه بیا څوک وسایل لوټلی شي، ولې هغه به د خپل شتون څنګه ظاهروي چې زه ولې دلته اوسېږم؟ امن شته نو څنګه اوسېږي؟ نو نه وسایلو قبضه کېږي، نه پرې ډالر راځي، نه دنیا په دې کې انټرسټ دی. دنیا زموږ په جنګونو کې انټرسټ دی، او زموږ وطن ولسونه د امن ارمانجن دي. موږ خو د خپلو وطن ارمانونه پوره کړي دي، موږ خو د هغې لپاره کار کړی، موږ خو د وطن هغه ماشومان چې دوی یتیمان کېدل یا یتیمان شول هغه زموږ کونډې هغه زموږ خوندې مندې د وطن هغه سپینګیري یا هرې پیښې د هر ګوند سره تعلق لرونکي خلک یو ارمان لرلو چې موږ دې په امن وو، او زموږ سره چې کوم ظلم کېږي د هغې پر خلاف دې غږ وي. موږ د دې ارمانونو د پوره کولو دپاره قربانۍ ورکړي دي. دا وویل هم چې بیا وخت په وخت ثابت شوي دي، خو البته دا ثابت شوي دي چې پی ټی ایم ملګري هر وخت هم چې کله به دوی یعنې واقعي ورسره شولې یا به چې دوی نیول کېدل بیا به پولیس رپورټ دا وه چې په جیب کې 1500 روپۍ وې 1000 روپۍ وې، او شهیدان مو چې اکثر کېدل هم په جیب کې 100 روپۍ 200 روپۍ 300 روپۍ دغه پرتې وې. نو موږ خو تر اوسه پورې قربانۍ ورکړي دي. بله غلطه وایم یو سبوته که ته وګورې هم انسان که یو دومره دا د چی څه وي چې هغه د پیسو لپاره کار کوي، نو ظاهره خبره ده آ ځان لا نه خپلو بچو له پر مور پلار نه یو ښکلی کور یو بنګله خو جوړوي. زما فیملی په وزیرستان کې اوسیږي، هغه اووه کاله مخکې د خټو کور نن هم هغه دی که چا یوه خښته پکې بدله وشمرله خو دا به ووایي. اوس دا خبره چونکې تاسو لکه وضاحت سره وکړو نو بیا به زه په کار چې یو سوال پکې بل هم به وکړم. بنیادي خبره دی منظور خان چې ډایرکټ پتا باندې به مثال په طور د الزام نه لګي، یا هغوی به دا وایي چې شاید د نورو ملګرو اغوستي دي، یا که ته ته خبر هم نه یې چونکې ستا دومره داسې تنظیم نشته چې ګینې د هغې ستا نه پس دا کابینه ده دا سیکټري دی دا فاینانس سیکټري دا پلانکې دی داسې موږ ته په نظر کم از کم نه راځي لکه چې تر اوسه پورې داسې څه باقاعده یا منظم باډي ستا وي ستا د تنظیم. نو که داسې الزام لګي چې د مثال په طور په سواد کې چې د دوو کسانو ستا په نوم باندې پیسې اخیستې دي چې بھائی موږ په پی ټی ایم کې دا خرچې کوو، په ډی خان کې چې دی چا پیسې اخیستې د بهر نه کوم نه ملګرو چندې رالیږلي دي مثال په طور، یا د یو بل امبیسی په تور رالیږلي دي، یا د یو بل ملک د یو شخصیت په تور باندې پیسې ډایرکټ رالیږلي، او هغوی باندې چې دی نو داسې الزامات لګي د هغې به تاسو سره سر یو هغه خلک چې څوک اوس په پی ټی ایم کې دي هغه یو منظم ډانچه لري. موږ اول درې کاله ډانچه نه لرله، موږ په 2021 نه پس که څه هم په 2021 نه پس موږ د ډېرو مشکلاتو سره مخ شو، ډېر خلک رانه ووتل، پی ټی ایم پرېښودل شو، پی ټی ایم داسې یو پاتې شو ته به چې که یوازې منظور په یو سر پاتې، خو نه الحمدلله په هغه نه پس ملګري مو راټول کړل. نن زما د پښتون وطن په هر ډسټرکټ کې تر شانګلې نه واخله تر چمن پره په هر ډسټرکټ کې په هر تحصیل کې او په تقریبا په 70% علاقو کې په هر کلي کې زما یونټ ده، او په 50% علاقو کې اسپیشل قبایلی سیمو کې په کلي کې دننه بیا وړې وړې نورې یونټ هم دي. موږ ډېر منظم یو اوس په دې کې اوس داسې هېڅ رپورټ څوک نشي ثابتولی. تر دې نه مخه که د چا سره ثبوت وي چې پلان کې داسې کړي دي هغه هم مخته راوړلی شي، موږ د هغې خلاف تعلیمي کاروایي کولی شو. یو خبره دلته وشپله چندې چندا د خپل کام نه مونږ اخستې ده، دا زه ستا مخکې دا یو خبره نن کوم ما نه وایي راغلی چې چیرې کوم په موږ باندې دلته د مختلفو تنظیمونو خلک دا دعوه کوي چې دا خو چندې اخلي د کام نه چندې اخلي بلټې ګرځوي. اوکې صحیح ده، زه یو پروګرام کوم، زه یو جلسه کوم، خرچه کوم، کام نه چنده اخلي. زما ورور که هر ګوندوال دی که هر تنظیم دی هغه خو هم لوی لوی پروګرامونه کوي هغې د چا په پیسو کوي. زما اوس واضح ښه ده، زه د کام سړی یم، دا مې کام دی، د کام ایجنټ یم،
د کام شای په مخه باندې چنده کول خو چې جرم دی او پیسې هم د کام نه غواړي سپورټ او راک او د چانه په زور نه دی خوخته د چانه په شرکتونو نه دی خوخته د چانه په دی هیله نه دی خوخته چې زبدا کار درته وکم د چانه په دی هیله نه دی خوخته چې سبب زما حکومت راشي به بدای د چانه په دی یاره نه دی خوخته چې سبب زر ټوپک باندې پلاس کی وی هغه بدر سره وشي هیڅ هیله نه ما سبا یا خدای خدمتګاری خالص د خدای په نامه د خپل وطن د ترکه او خوشحالي لپاره هر چا په خپل طبیعت باندې ک 15 روپے کلاس او زمونږ ملګری خپل هم خپل مهم زمونږ د ملګرو څومره واس کیږي د لاس د وتیو د ګډونه را وکارسي وته خرڅ کوي اخیر پیغام څه به بول غواړي ځوانانو د سوي خاص کر دغه یو لسم اکتوبر په حواله باندې سي اوس دا ځل دای چې هر وخت زمانه تپوس کیږي نو وای چې ځوانانو ته څه ویل غواړي نو ځوانانو سمتو دي زوانان چمتو دی لگ مشان ته څه ویل ور مشان هم چمتو دی چې سره یو شو ټیک دی زه صرف دومره وایم چې د دې وطن هم ما چاول کوم خبره وکړه چندې اگر که د چا دی لازاري شي بخنه کنه د دې لپاره مله خو ځین خلک داسې دعوی کوي کنه خو بیا هم زوایم په هر صورت کې په وجود دغه چې لگ لگ اختلافات به هم وي په وجود دغه چې لگ لگ بزمن په نظرونو کې فرق هم وي لگ بزمن په طرزونو کې فرق هم وي د دې وطن به هر وګړي ته د دیګي وطن و هر سولایز وګړي ته د دیګي وطن و هر تنظیم ته سولایز تنظیم ته هر یو سیاسي ګوند ته سولایز ترس باندې ژوند کوي هر یو یعنی یو د زمونږ د وطن مشان ته هر یو پروفیشن چې سولایز دی دوه ټولو ته زمونږ لاړه ډیر لوی عزت او احترام ساسو د ټولو مشان زمونږ لاړه نن هم دعوت دي اوس خو بیا به هم یو یو ته کور ته هم درځو چې یعنی خیر دی مونږ وګرځو مونږ به ځان مستری کړو دا زما د کام ارمان دی چې مشان دی سره راټول شي دا ارمان پوره کړو اخیری پوښتنه د پیغام نه پس کار نه وچکړې مې خو بیا هم کوم ځکه غواړم چې لکه د کلیر دی راشي به کې د قوم خبره کې د اتحاد خبره کې د امن خبره کې ولې په تا باندې د انټي سټیټ الزام ولې لګي ولې خلک دا وایي چې دا د ریاست خلاف دی دا چې ملک ماته ول غواړي نو ما امن خبره کړې ده کېدی شي دا سټریټ دوی په بدامنی چلول غواړي ظاهره خبره ده خو سټریټ شوي یو سړی دی خپل هوټل په بدمشي چلول غواړي په زور خلک رانسي چې ډوډۍ به هم خوري او بیا به ډبل پیسې هم راکوي تا هلته ورته ووایي چې دا بدمشي کوي هغه درې څه خو د هوټل کړه مونږ دلته پښتانه دې نه وژني دا خبره وکړه هغه وایي ته خو انټي سټیټ کېدی شي د سټیټ وایي دي شي ته چې پښتانه وژني انټي سټیټ لږ وضاحت کوم دا خو ما صاحب په طرز کې څه درته وکړه انټي هغه چا ته وایي چې څوک د چا خلاف وي خلاف څه ته وایي بل ته تکلیف رسول د بل سړي وژل د بل سړي ورکول د بل کورونه نکول د بل وسایل خوړل مونږ پښتنو کله د دې سټیټ نه وسایل خوړلي دي کله مو د دې سټیټ سړي وړلي دي کله مو سټیټ سړي ورکړلي دي مونږ نه دي کړلي دي سټیټ انټي پښتون دی سټیټ د پښتنو کورونه ړنګ کړي دي سټیټ په پښتنو کې دمنا پراکسي تنظیمونه جوړ کړي دي زه یو یو ثابتوم او نن یې هم ثابتوم چې نن هم د علی خان کټ نه راوخلو ته نور ډېرو کټونو کې دمنا ښه ټیک ټاک ټوپک مارګرځي دا ټولې ثابت خبرې دي چې دا چې کوم شي ته انټي ټکی څه استعمال شي انټای دا د سټیټ لړ خلک پښتنو سره شوی دي پښتنو فریاد کړی دی چې دا ولې کوي دا ما کوه نو کچیرې امن غوښتل کچیرې د پښتنو ښه ژوند غوښتل کچیرې د پښتنو د پاره یعنی د دوی په وسایل باندې اختیار غوښتل چې پښتانه د امن وي خپل وسایل د خپل باعزت دي یو ښه ژوند لري کده چیرې انټي سټیټ څوک شماري کده څوک غداری شماري کده څوک ایجنټي شماري یاره هر نام هم چې ورکوي هم والا بیا کوم دا کار به بیا هم کوم هیڅ نظر باندې کې کوم دا خو د دوی غادي دا داوی دي داوی نام چې په سر پر ټوپک راوون چې بیا کوم او ټوپک نه اما ورته یو ځل په اتکاړو کې دنه د ویلچ پیټم په مکه نه بیا مې دا مو کوم پیسې نو موږ پښتانه یو الحمدلله چې یو ځل یو ښه کاز د پاره روان شو بیا پر شا کېدل نشته رې خو مو خبره وګدیږي خو دومره دام چې غدار دې ته ویل کېږي چې د یو کام یو څه مفادات وي او یو تن راشي دا غو
د مفاداتو پر خلاف د دښمن سره ودرې د یو کام تر ټولو ښه مفاد چې کوم دی امن دی او روزګار دی صحیح ده د پښتنو امن چې کوم دی هغه ترهګرۍ د وجې خراب دی د ترهګرۍ چې کوم جنګ راغی دومره خو پاګل نه یې ورسره کوي او روزګار او ژوند مو په وسایلو باندې د ناجایزې قبضې د وجې راغی صحیح ده ام څوک هم چې د ترهګرۍ په جوړولو کې یا په وسایلو ناجایز قبضې کې ملوث وي دا زما د پښتون وطن د مفاداتو خلاف روان سړی دی صحیح ده او څوک هم په دې کې چا ملګري کوي درته غدار ویلی شي صحیح ده نه ترهګري ما جوړه کړې ده نه زما څه فورس ته چې د هغو کرنلانو ټرینینګونه ورکړي دي نه داسې د دې ریاستي خلکو د ادارو د کرنلانو او ترجنانو پر خپل بیانونه دي چې اسمونږ ورکړي ده او نه په وسایلو ناجایزه مونږ قبضه کړې مونږ د ترهګرۍ ختمه غواړو په وسایلو باندې د پښتنو حق غواړو نو دا خو دغه د یو چا سره د یو کام سره وفاداري ده دا غداري نه ده دا چې څوک مونږ ته غدار وایي بیسک غدار دوی دي مونږ وفاداري یو چونکې اوس یې جوړه کړې ده او ولسونه هم په دې پوه دي چې په دې وطن اوس چاته غدار وویل شول هغه سړی هغه دی که نه صحیح خوشحاله اوسئ ډېره مهرباني ډېره خوشحاله اوسئ یو جهان مننه